میمانه زنده باد استان اسلامی میمانه زنده باد تکبیر الله اکبر امیرالمومنین زنده باد افغانستان اسلامی میمانه زنده باد کومز لاول ورز ول سی ان شاء الله تعالی دل تسهار زور ور ل تاریخ را غلی دا غمت سوید او دا به متیجه او دا دی قربانی او برکت ته دا شهیدان او فدایان او دیبینو برکت ته الله تعالی مشتر نصرت را نصیب کو و دی سی حق سی دا حق به لازم راځي مش په حق ولو او دا ظالمان ولو اوس مش نه غواړو سی دوت ظالمان او مل ټول دنیا سره وس یو شور لشن او یو شت تعلقات با والحمد لله زړیر خوشاله انسان الله خپل مرګلو سره راغلی یو او خپل ازادي منځو او امریکا او دغو غلامانو تنشکس ورکو او ټول مرګلو دلته حاضر دي الحمد لله بس موږ ټول خوشاله یو په دې باندې موږ ډیر خوشاله یو سنن راغلی خپل ازادي منځو او د امریکا د سفارت مخته ولاړ یو او نه خبره سي بيخي خوشاله موږ بيخي خبره نس کولای ډیر خوشاله است الحمد لله امریکا ما تکړه یعنی ټول مرګری خوشاله سو دا کوم کسان چې تښتیدلی دي له هیواد بهر څوک ډاکټران دي څوک انجینران دي څوک تیر حکومت کې څه دي دوی ته دا پیغام لرو چې را دي سي خپل هیواد ته دي راوګرځي اسلامي امارت غیږ او تخلاص د دوی ته ضرورت لرو ان شاء الله کچکو نو پیاله سګل